کما خاوره چې موږ ووسو چیرې چې موږ وند کوو زموږ هغه خاوره د زکندن په علت کې ولیده یو وطنی بوټی چې ستا و کور ته نږدې تا د کمی کمی بیماری د کم کم ناروغي او د کم کم مصیبتو څخه ساتي آیا تاسو په دې خبر یاست پښتانه د یو بل غټ جنگ سره مخامخ دي چې هغه ته د خوراک کمښت ویل کیږي آیا پښتانه په دې باندې خبر موږ د نیمه صدی د پاره چا جاهلان موږ همیش دا یو خبره کوو چې دا کال چې کم یخ دی ما په ټول ژوند نه دی لیدلی دا کال چې ګرمی ده دا ما په ټول ژوند باندې نه دی لیدلی یعنی زموږ هر کال د تیرو کلو ریکارډونه ماتوي که یخ یې که ګرمي اخر دا څه واجه ده موږ ژوند غواړو او ډیر ښه ژوند غواړو نو موږ به د زندآباد او مرداباد پر ځای د کوم شي بندوبست کوو د دې وطن بوټي د دې وطن خصمانان د دې وطن هر هغه څه چې په دغه وطن کې ژوند کوي هغه ځناور او هغه څاروي اخر زموږ او ستاسو پر ژوند باندې څرنګه منفي او مثبت اثرونه لري آیا سپینه غوښه یا لم د صحت دپاره تاواني دی که دغه د کمپنیانو خلکو موږ خطا کړو دغه مځکه صرف د انسان د پلار ټیکه ده که پر دغه مځکه باندې چې نور ایوانان خصمانان وسیږي د هغو هم څه حق سته د پشینې یا د بوري غوندې ملکونه و ټولې دنیا ته خوراکونه ورکوي او پښتانه چې ډیر پراخ وطن لري بیا هم د یوه غنم دپاره د نورو ملکونو د نورو صوبو ولې محتاج دي زموږ پر وطن را روان جنگ به د بارودو وي که د خوراکونو مځکه لرو غنم لرو اوبه لرو خو وړه نه لرو اخر ولې اخر په پښتنو باندې هغه کمه توره شپه او خپس کې را روان دی او داسې بوران را روان دی چې پښتنو یې تیر په 50 کالو کې ثانی نه ده موندلې د سهار په ناشته کې د کوچوي څخه ونیسي ماخستن پر څونۍ باندې د شلومبو په ټوله ورځ کې موږ هغه خوراکونه خورو چې موږ یې په خپل لاس نه کرو موږ له د نورو دوکانو د نورو کمپنیانو څخه راځي دغه شیان زموږ او ستاسو په ژوند کې کم اثرات مرتب کړي دي آیا زموږ صحت د دغه شیانو سره ښه سوی دی که موږ یې نور د ناجوړۍ او ناروغۍ سره مخ کړي خوراک پیدا کول خوراک پروډیوسول هم داسې عبادت دی لکه نور عبادتونه داسې او دا رقم نور سوالونه د خپل وطن خاورې زموږ د فطرت زموږ د ژوند د صحت په باره کې موږ سره یو ډیر قدرمن د پښتونخوا وطن خاورین او د دې وطن فخر د دې وطن افتخار داسې یو ډاکټر ته موږ بلنه ورکړې ده نن ماښام د جمعې په ورځ پر 8 بجې پاکستانی وخت باندې به انشاءالله دغه ډاکټر سره به موږ دغه رقم سوالونه کوو مرکه به کوو او زموږ راتلونکی نسل چې دی زموږ چې کومې خوراکۍ دي زموږ چې د ژوند کم ضروري بندوبستونه دي او هغه کارونه چې شاید زموږ ورته پام نه دی یا هغه سیاسي ګوندونو یا سیاسي مشرانو یا سیاسي مبصرینو زموږ فکرونه دا خواته راړولي نه دي دغه ډاکټر صاحب شپه او ورځ بغارې وي نارې وي لکه مجنون د پښتنو په کوڅو کې ګرځي د هر یوه پر غوږ باندې ورپرېوځي او د خپل د بقا د راتلونکي نسل د بقا رازونه ورښیي مګر د دغه ډاکټر خبرې څوک په غوږ باندې نه نیسي موږ کوشش کړی دی چې په خپل پروګرام کې نن ماخستن پر 9 بجې دغه راز دغه د پښتنو راز راوغواړو میلمه یې کړو او د ده سره یو څه د خپل وطن درد د خپل وطن چې کومې زموږ غمیزه ده او زموږ پر وطن چې کوم بحران را روان دی کوم جنگ را روان دی د خوراک د کمښت د هغه په باره کې د دغه ډاکټره سره زموږ ډیره خوندوره او ښایسته مرکه ده نو هیله کوم چې تاسو خپل سوالونه د کمنټس په شکل کې راته ولیکئ د خپل وطن د علاقې د ځمکو د دې ځناورو د څارویو د پرندو د دې ټولو ذکرونه د دې ټولې مسلې تاسو په کمنټس کې راته ولیکئ نن ماښام پر 8 بجې د جمعې په ورځ به د ډاکټره سره موږ برای راست نیغ په نیغه مجلس کوو او دغه د وطن دغه ټولې ستونزې به موږ تاسو ته په ګوته کوو د موږ سره واوسیږئ.